اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټولو اوریدونکو ته د زړه د تله سلام تاسو ټول روغ جوړ وای ډیرو محترم ملګرو نن خصوصي د ډیر عظیم انسان اتل شهید ارمان لونی د تلین په حواله سره چې کوم 2 فروری ته زمونږ ته پروګرام دی د هغې او د هغې جلسه د دغې په حواله سره به خبره کوو د پښتون کام مشترکه کامی جرګه چې کوم موږ په بنو جلسه کې اعلان کړې وه د هغې په حواله سره به کیسه کوو نور په وطن کې چې کوم روان حالات دي په دې به لږ څه نظر اچوو چې د تحریک څه موقف دی ملګرو د شهید ارمان لونی په حواله سره د تحریک په 2 فروری باندې چې کومه په کوټه کې جلسه اعلان شوې وه هغې حواله سره ارمان لونی انتهایي عظیم انسان وو د دغې خاورې دپاره د دغې خاورې د ظالمانو پر چې چا دلته ظلم کو د دغې پر خلاف آواز اوچت کړی وو د دلته چې کوم بربریت روان وو د دغې خلاف نه د خپل بلکې خپل ټول خاندان فامیل د ده خورجانه سره د وړانګې لوڼۍ په دې خاوره باندې مزاحمت کوه هم په دې مزاحمت کې د اتل ارمان لونی شهید کړی شو چې تر اوسه پورې ریاست هیڅ انصاف نه دی کړی خو که څه هم ریاست انصاف نه کوي ریاست هیڅ سزا د ده قاتلانو ته نه لیکي خو د هر پښتون په زړه کې د ده اف آی آر درج شوی دی او د ده د قاتلانو سزا لیکلې شوې ده کله هم د پښتنو نه نه خو د ارمان لونی عظمت د زړونو نه وتلی شي نه د ده د قاتلانو جبر نه د ده قاتلان په دوی په زړونو کې معاف کولی شي د ارمان لونی په حواله سره به پښتون ژغورنې غورځنګ د مارچ 2020 په مارچ میاشت 2020 کې جلسه کوي او 2 فروری 2020 چې هغه ورځ ده چې په کومه ورځ باندې ارمان لونی شهید کړی شوی وو په دې ورځ به د پاکستان په هر ضلع کې او په نړۍ کې په هر ملک کې چې چېرته هم د تحریک ملګری دي هغه به جلسې کوي د خپل غم مطابق داسې به په مارچ 2020 کښې د کوټې په ښار کښې پښتون ژغورنې غورځنګ یو د ده د تلین په مناسبت سره یو عظیم شان او مرکزی جلسه کوي د دغې نه علاوه په بنو جلسه کې موږ د کامی جرګې په حواله سره یا د کام چې څومره هم پارټۍ دي یا تحریکونه دي یا نور طبقی دی د دغه چې کوم مشران دی د دغه د اتفاق اتحاد په اړه چې کومه خبره کړې وه او کومه ژمنه مو د کام سره کړې وه پښتون ژغورنې غورځنګ تحریک په هغه باندې نن هم ولاړ دی د هغې په حواله سره د این پی ډیر محترم مشر اسپندیار ولی د دغو سره د تللو او دغې ته ویلکم کړی وو داسې یوه دوې نورو پارټو هم په دې نه پس چې هغو خو څرګنده کړې نه وه خو په رابطو کې دا ویلي وو چې دوی هم دې ته تیار دي پښتون ژغورنې غورځنګ جرګه کریډیټ یا د کریډیبلټي مسله نه جوړوي بلکې دا صرف غږ پې کوي نوره دا جرګې دپاره زموږ تجویز به دا وي طریقه کار به دا وي چې ټولې پارټۍ یا تحریکونه د دغو ټولو به دوه دوه کسان سره جمع شي یو سټیرینګ کمیټي به جوړه شي چې د دغې کریډیټ یا دغه سټول ته مشترک لاړ شي او دوی ځای او دوی وخت وټاکي د ټولو په خوښه باندې چې ټول یې مشترکه وټاکي بیا به دا جرګه صرف د پی ټی ایم په نام نه وي بیا به هر سړی په دې کې خپل واکدار هم وي او خپله خبره به په هر شي کښې دوی ډایرکټ کولی شي بیا به هیڅ داسې مسله نه وي پکې چې هغه به د په جرګه نه پسه دا جرګه د تللو نه منع کړي د پښتون کام ډېرې غټې مسلې دي چې به خامخا په دا جرګه کې ډیسکس کیږي
دلته په پښتون وطن کې یو خواته ترهاګري او جنگ روان دی. دا ټول جنگ په افغانستان کې مداخلت او دلته په نړۍ کې په خطه کښې چې کوم جنگ دی په دې کښې یوه پالیسي چې د پاکستان لخوا در وختونو نه جاری ده د هغې نه کیږي. تر اوسه پورې د پښتون کام کامی موقف لا په دې نه دی راغلی. باید ټول په دې باندې یو قومي موقف ولري چې دا مداخلت یا دا جنگونو ته په کوم نظر ګوري. په دې خطه کې د پښتنو په خطه کې مختلف ټوپکزن لښکرې جوړې دي، څوک ریاستی او څوک غیر ریاستی توګه باندې پیژندل کیږي. د دغې په حواله سره د پښتون کام قومي موقف څه شی دی، دوی ته په کوم نظر ګوري، په پښتونخوا کې دوی ته څنګه منی یا نه منی یا په کوم نظر ورته ګوري. داسې پښتون کام د دوی وسایل لوټل کیږي. ملګرو، هر علاقه ته الله پاک خپل د روزګار کاروبار دپاره څه وسایل ورکړي وي. لکه مثال، پنجاب ته خدای پاک غنم ورکړي دي. ریاست وایي دا غنم به د پنجاب د اولس وي چې دوی څنګه کاروبار ورته پې کوي ورته ودی کی. خو بله خوا پښتونخوا ته هم خدای پاک په غرونو کې ګڼ شمېر وسایل ورکړي دي. اوبه یې ورکړی دي، ګیس یې هم ورکړی دی، تیل یې هم ورکړی دي، نور بېشماره جنګلونه هم دي، میوې هم دي. خو دوی ریاست په آیین کې ورته لیکلي دي چې نه، دا به د پښتنو نه وي، دوی په دې باندې هیڅ روزګار نشي کولی، نه د پښتنو په دې څه اختیار شته دی. نه د پنجاب غنم خو بند کولی شي، خو د پښتونخوا والا بجلی نشي بند کولی، ځکه چې د دوی اختیار نه دی چې دوی دا وکړي. د پایین کې لیکلي دي چې دوی به چې کوم څومره هم په ځمکه لاندې وسایل دي، دا به د ریاست وي. که چیرې داسې وي، بیا د ریاست د پنجاب غنم هم د ریاست ډیکلیر کړي چې ټول برابر وي. که نه وي امتیازي سلوک، پښتانه به په دې باندې خپل قامي موقف وړاندې کوي او په دې متعلق به وایي چې آیا داسې بیلونه پایین څه چې موجود وي هغه دوی منی که یې نه منی. اکشن این اید آف سیول پاور چې د پښتنو د میسینګ پرسنس، د پښتنو د قتل عام، د اکسټرا جوډیشل کیلینګ، د دوی د کورونو، د دوی کاروبارونو د نیولو تر ټولو غټ آیینی کور پاتې شوی دی. د دغې متعلق به پښتون کام کامی موقف اختیاروي چې دوی څه نظر باندې ورته ګوري او د دغې د لرې کولو مطالبه کوي که نه. دا ټولې نورې هم داسې مسلې دي چې هغه د پښتنو د ژوند سره تړلې دي او دوی ژوند ته ډېر زیات تکلیف دی. د دغې نه د هغې حواله سره به د ټول کام مشترکه موقف دپاره به یو مشترکه سټیرینګ کمیټي چې د ټولو په مرضی په منشا باندې وي او د ټولو په یو ځای وي، په دې کې به هر څوک برابر وي. نه کېده د مشر اسفندیارولي د طرفه چې کوم د دغې موقف تایید شوی و، د دغې زنه ځکه چې دا زموږ ټولو فرض دي، د دوی هم زموږ هم ټول کام د طرفه ډېره مننه. داسې که څوک یعنی بل چېرته جرګه کیږي هم تحریک پی ټی ایم د پښتون کام کامی خبره چې څوک کوي، هغه یې که عوامي نېشنل پارټي کوي، هغه یې که پښتونخوا ملي عوامي پارټي کوي، که یې جمعیت علما اسلام کوي، که یې نورې چې څومره پارټي دي وبخئ، نامونه به ټول نشي رانه پوره اوږد لیست دی. خو چې څوک یې هم د پښتون کام کامی سوال باندې د راغونډېدلو کوشش کوي، تحریک پی ټی ایم به د دوی سره په هره سخته کې په اول صف کې او د انعاماتو په وختونو کې په آخر کې ورته ولاړ وي. دې نه علاوه په میرامشاک شي چې کومه د هلته اولسونو د خپلو کاروباري مرکزو د تبایې نه پس د هغې د ریکنسټرکشن یا د ریهبیلیټیشن دپاره کومه درنه جاری ده، د هغې سره پی ټی ایم د حمایت اعلان نه کوي صرف، بلکې په هغې کې د شرکت اعلان کوي. په اول صف کې به په هره سخته کې د دوی سره ولاړ وي. په 28 جنوري 2020 کې په ټانګ ښار کې چې کوم د جنوبي وزیرستان مسودو علاقو د ړنګ کورونو په اړه کوم احتجاجي درنه کیږي، په دې کې پی ټی ایم نه صرف د حمایت اعلان کوي، بلکې د مکمل شرکت اعلان کوي او په هره سخته کې به په اول صف کې د خپل اولس سره ولاړ وي. دا تحریک د اولس خپل دی،
دا عوام خپل دی د پښتنو خپل دی چې په کوم ځای کې هم په دوی سخت وي دا تحریک به په اول صف کې ولاړ وي د دوی د ژغورنې دپاره به هر وخت کوششونه کوي دا ریاست لخوا چې کوم د تحریک ملګری نیول شوي دي د هغې په اړه باندې پی ټی ایم تحریک خپل عدالتي او خپل آئینی کار شروع دی او هر ممکن کوشش کوي چې دوی د ریاست د جبر نه خلاص کړي دې نه علاوه د ریاست دغه رویه هم ډیره د غندنې ده چې دوی دلته چې د پښتنو په ټولیو کې د پښتنو په غم کې دلته چې کوم په پښتنو کې موجود سکھ برادری ده د هغې یو مشر رادیش سنگ ټونی دلته به ګرځېدو د پی ټی ایم جلسې ته هم راتللو او د نورو د پښتنو په حواله سره چرته کیسه وه د بزان حاضرولو هغه ته یې دومره ستړیې جوړې کړلې دومره دمکیانې ورکړلې چې هغې ملک پرېښودو مانا دا ده چې سیک چې کله د دوی خبره کوي د پنجاب سره اړیکې کوي بیا به دوی عام ګټونه ورته خلاص کړي وي چې راځي حکوم سیک که د پښتنو خبره وکړه یا په پښتو خبره وکړله هغه به بیا دوی نه پرېږدي دا د پښتون قام سره قامي تعصب دی چې په ریاستي توګه باندې پلورل کیږي هر چرته او هر ځای کې د خپل قام او وطن سره په دې نیت ودرېږو چې دینا چې موږ د دغې نه داسې شی جوړ کړو چې یاره موږ خو لکه چې ډېر پیاوړي یو یا ډېر غیو د نور کمزوري دي هیڅ چا ته دا پیغور دپاره نه بلکې خپل زړه ته د دېږې کام او د دېږې وطن د مینې چې کوم اظهار دی هغې د سکون رسولو دپاره ودرېږو او د دېږې وطن او د دېږې وطن خلکو د ښه ژوند دپاره ورسره ودرېږو پی ټی ایم هر مذهبیا د خبره ریپیټ کوم هر چا ته ښه قدر لري احترام لري که چا هم زما په شان ټوپۍ په سر ده یا یې پروفایل زما لګولی دی او په چا باندې بې ځایه تنقیدونه کوي یا ایخوا دیخوا خبره ورته کوي هغه د هغې سړي ذاتی دي هغه د پی ټی ایم نه دي او هغه هم چې دای کومې کوي پی ټی ایم تر اوسه پورې باسیت تحریک هیڅ کله د هغې حوصله افزایي نه ده کړې بلکې حوصله شکنی یې کړې ده او د اتفاق اتحاد په خاطر باندې دلته په دې وطن کې چې دشمن ته کله هم د دشمن مخامخ شوي دي پی ټی ایم تر ټولو سخته خبره کړې ده او چې کله دوی د خپل منځ کې دي نو ډیر شریف او ډیر د برداشت عمل یې کړی دی او دا به آینده جاری وي موږ به هر وخت اوریدل چې پښتانه د یو بل پښې وایي پښتانه د یو بل سره لانجې کوي ځکه مو په زړونو کې دا درد پاتې شوی دی چې که څوک یې کوي که نه یې کوي موږ پی ټی ایم یې نه کوو د هیچا سره هیڅ د خپل پښتنو سره سوله ییز پښتنو سره دا هر وخت چې زه د پښتنو د اتفاق خبره کوم زه د سوله ییز پښتنو چې په دې خاوره یو سوله ییز موقف لري او د سوله ییز ژوند دپاره کار کوي د هغو خبره وي ډیره مننه خدای مو آباد لره خدای مو خوشحال لره تل آباد اوسئ